زما مشرانو عزیزانو درنو دلری نزد ټولو ملمنو السلام علیکم استاسو در ټولو مشرانو خپل طرف نه خپل خاندان طرف نه شکریا ادا کوم استاسو خپل وخت خراب کو زمون په دې دوک درد کې ځان شامل څنګه چې ډېر ورو وی چې یاره موږ تاسو له دا جرګه راغلي او سره د پلینه راغلي یو هر څو چې دي ستاسو د جرګې علم مخ په موږ ډېر ګران دی او دا زموږ مشران هم پکې ټول موجود دي موږ د الله د رضا دپاره یو د الله رضا ده یو خپله رضا ده خپله رضا خو به څه وخت دپاره وي د الله رضا به همیشه همیشه وي د هغې لپاره موږ د الله رضا اخلو او دا رونه موږ فی سبیل الله د الله رضا دپاره دویمه خبره داره ډېر ور یو افر وکړو یاره موږ تاسو مشورې راکړو هغه چې زموږ کله خدای یو بل ترونه څنګه روان دي او داسې نږدې شو نو دا سورو نوم چې دی دا هم خانه دی مطلب هغه خدای په رشتو کې بیا بدل کړي موږ دا سورو دا خبره چې دا تاسو د جرګې علم په مخه دا دې جرګې ته معاف کړه جزاک الله خیر دریم دیرونو بیگانو چونکه په سټیج دونه دا خبره هېره شوه خو دا دوه مسلمه خپل مطالبه کې شامل کړ ده چې دا رونه به کلي پرېږدي چونکه زموږ دشمني وه او د ډېر وخت وه نو په هغې کې هغو کلی نه دی پرېښودی اوس چې چونکه زموږ هغو سره خبره سوله صفحې ته لاړه او روغه وشوه نو د دې خبرې په کیس دا څه ټوک نه جوړيږي دا زموږ غرونه دي دا کلی کې به پاتې کیږي جزاک الله هغه شرط موږ تاسو جرګې ته معاف کړل دا هغه کې تاسو ټول مشرانو بیا بیا شکر ادا کوم د خپل طرف نه د خپل خاندان طرف نه او تاسو خپل وخت خراب کو مطلب دا ستاسو ته د دې جزا الله راکړي امين او دعا وو کې مطلب چې خدای دا خفقان څنګه چې ختم شو آئنده د پاره هم دې کې بیا د نفاق خطر نه پېښي امين والسلام شکریا جزاکم الله بیا جزاکم الله یقینا دا ډېر لوی علماء کرام ناست دي او مولانا صاحب مولانا نجیم الدین صاحب پرون جنازه کې یو خبره کړې وه چې هغه بار بار زما ذهن ته راتله او یقینا ده چې تاسو سره یې شعر کړم دوی پرون په جنازه کې فرمایل چې په هغه محفل باندې نالت ورېږي چې پکې منافقت او دروغ وي الحمدلله نن هغه محفل دی چمن تخکاری بده محفل باندھے دا اللہ رحمت وری جی او اللہ فرمائی دی جے انسان تما پیدا کرے تو خودے روئے خود تو گورا مینجی اما پیدا کرے دے او زدہ دی مینجی نوم کار احلما نن ثابت شوالا چھ دے جرگے انتہائی نن چستا سو پڑوان دے زوالاڑیم چھ دے ٹولو نو وڑوکیم ما دم رازی ما اجتماع چرتے نو ولی دلے او من په دې کې چې دې کې جاوید خان تاکوټ موږ سره شامل دی هغه سار راغلی دی او ماښام تاکوټ ته تللی دی سار راغلی دی او ماښام تاکوټ ته تللی دی الله دې هغه له دې حجر ورکړي او زموږ د دې کابینې چې کوم ملګري دي چې په هغې کې مسکین قاجي صاحب سرفرست دی محب الله عثماني باجمیرا حاجی فقیر محمد خان شلخے جاوید خان تاکوٹ غلام محمد ہزاروی باجمیرا بختیار خان باجمیرا محمد رفیق خان بلنکوٹ ملکوٹ بجبوڑے بنارس خان شلخے
او زه بخپل استاسو پر وړاندې حاضر یم. دا زمونږ زړه تمنا وا استاسو په دوا سره استاسو په تعاون سره کوم تعاون چې مونږ سره په کوزې خراړی کې شوی دی په برې خراړی کې شوی دی او په ناړه کې شوی دی زه هغه مشرانو ته هغه ځوانانو ته سلام کوم. د دې نه وروسته تاسو به ټول په خپل خپل ځای باندې ناست یئ او کوم مدایان چې دي کوم چې یویشت کاله د دې نه متاثره وو هغه به ستاسو پر وړاندې اوس دلته راځي او علما کرام ناست دي دو به ستاسو مخکې یو بل سره مخامخ کړي او یو بل سره به لاس کې